السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم چې روغ جوړ به ټیک ټاک پے او د ژوند په مزو کې به. جی کتون کو خبر ادا دا چې بتا سک بډې رو خلکو دا مخو گلی دلی او ډېر خلکو بدا مخو کلا نه لی دلی. زمانہ خبر مطلب دا دے کنا چې تاسو کې بډې رو خلکو دا ځکه لی دلی چې زپ یوټیوب چینل کې کار کوم چې نو مې دې نه یم او رمیس نو دا غی پارٹنر ایمان کې دې سو خلکو زلی دلی مو سو نیم لی دلی. زمانم طاہر حسین دے او زپ یوټیوب چینل کې دا نه یم او رمیس کې کار کوم او د دې سره سره زره کمپیوټر ساينس سټوډنټ پم ایمان. اس میں زانے بلاگنگ چینل کھولو کو میں بھی جتا استقبل لائف سٹائل وغیرہ او لگا مطلب خپل ڈیلی بلاگز پر ایک استاو سر شیئر کم استاو سر گپ شپ بلا کم میں اخر پار میں دا چینل کھولو کو نوے ایم اپ یوٹیوب میں عمر پوئے کم نہ ہوں رشیو خبر ادا مخ کی میں چینل کھولو کڑے ہو باقی خون دونوں کو نو اغه می ڈیلیٹ کو او خون دیکھڑے خور کے دا جزور تو اس گارے دم نو پریس شو نو بس اغه می ڈیلیٹ نو کو چریزہ خو خخ یما او زما دا شکل لمانے خلگی یو چینل سبسکرائب هم کوي لایک هم کوي. بل دا خبره چې بده کې به زستا سره گپ شپ لګوم او ټریول بلاګز به پکې هم کو او دا سه مطلب زما ډیلی لایف چې کوم دی لګ مطلب ډیلی زس کوم هغه به دې زستا سره شیر کوم. حاجی نو چینل نو مې راوي طاهر حسین بلاګز نو سبا نه ان شاء الله تعالی به دې کې زو ډیلی بلاګز کوم کو ډیلی نه نو په دوه مورس خو به خامخا بلاګي تاسو پورس کوم نه چې ما سبسکرایب کړئ زبا ویڈیو اس کو ما کو ستاسو خوښ شو ما جو بے شک مطلب سبسکرائب کرے کو خوښ ہو نہ شو ما جو اللہ پاما اس مال را کی اجازت تخپل ځان خیال ساتای خپل چا پی چل خیال ساتای سپای خیال ساتای دل اللہ پامان.